دامې خاله کې کرلې چې پروس کال مې کرلې وې او وړم کال مې کرلې اساس کال مې مو کرلې دا چې دا خورا سکستې در تاریاکو در ارته دا خورا خوندور کست تاره ده او دا سو سل کوي غولې او پمبا او ګنجړه ورڅه بس د جسه دغه کې څه خورا در تاریاکو څه خورا خوندور کست او د تاریاکو باندې خورا ډیر خلک اخته و نشه وی دغه و بس دغه پمبا چې باب سو بس منم دغه خورا څه خوندور کست دا خوس پنځوس منم ځکه ده لس منه په تخم کې کار کوي تواره ده او یوولس خورواره پنبه کوي ده